السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته دوستانو، زه یم تودیار حنفي او په خپله یوټیوب شبکه کې تاسو ته ښه راغلاست وایم او د یوې نوې ویډیو سره تاسو په چوپړ کې یم. دوستانو، نن ویډیو د دې په اړه باندې ده چې تاسې څنګه کولی شئ چې په یوټیوب کې هغه شیان چې تاسې سرچ کړي وي هغه ډیلیټ کړئ. ځکه چې یو څوک ستاسو موبایل خپل لاسته راوړي او هغه شیان وګوري چې تاسې سرچ کړي وي، نو په دې کې ستاسو شخصیت کېدلی شي، شخصي کارونه پکې کېدلی شي. نو د دې لپاره چې تاسې خپل سرچ هیسټري هغه ډیلیټ کړئ. نو دا به څنګه ډیلیټېږي؟ نو دې لپاره دوستانو چې کله تاسې خپل یوټیوب ته راغلئ، نو یوټیوب کې پاس په کوم ځای کې چې تاسې خپل آی ډي یا ایمیل باندې چې یوټیوب به خلاص کړی وي هماغه به کلیک وکړئ. لکه دا اوس زه تاسو پر وړاندې کلیک کوم او داسې به خپل ایمیل ته تاسې راننوځئ. نو دلته به دوستانو دا د سیټینګ تڼۍ وکاروئ او سیټینګ تڼۍ به کېکاږئ. سیټینګ تڼۍ کېکاږلو نه وروسته دوستانو دلته د هیسټري او د پرایوسي تڼۍ ده، دا به کېکاږئ. وروسته دوستانو دلته لیکلی د کلیر سرچ هیسټري، یعنی هغه څه چې تاسې سرچ کړي دي هغه بالکل ختم کړئ. نو دا به داسې کېکاږئ او دې نه وروسته به اوکې تڼۍ کېکاږئ. دې سره به دوستانو ستاسو سرچ هیسټري ټوله به مکمله ورانه سي او دلته دغه پاز سرچ هیسټري تڼۍ کې به کېکاږئ. دوستانو د دې لپاره د آینده لپاره چې تاسې هر څه په خپل موبایل کې سرچ کوئ هغه به وړاندې نه راځي، یعنی په سرچ کې به هیڅ څه نه پاتې کېږي. لکه اوس زه ستاسو په وړاندې ګورم دوستانو، دلته هیڅ نه راځي. او که یو څه سرچ کړم دلته، لکه تاسو په وړاندې زه دلته سرچ کوم پښتو چینل، دا دوستانو ډېر پښتو چینلونه راغلل. دې نه زه وځم او بیا شاته ځم، دلته بیا بره راځم. دوستانو ګورئ تاسو دلته هماغه پښتو سرچ نه ده راغلی، ځکه چې هلته ما د پښتو یعنی کې سرچ هیسټري مې بنده کړې ده. نو سرچ هیسټري چې بنده سي، تاسو چې هر څه سرچ کوئ هغه دلته نه راځي. او که چېرته تاسې غواړئ چې په فیسبوک په اړه باندې هم داسې یوه ویډیو جوړه کړم چې سرچ هیسټري پکې ډیلیټه سي، نو په کمنټ کې لاندې ماته ولیکئ. هیله کوم چې دا ویډیو به ستاسو د خوښې وړ ګرځېدلې وي. مننه.